السلام علیکم د پښتو روټ چینل له طرف څخه زم تاسو قربا متي الله عبید دوستانو که چیرته تاسو غواړئ خپل فیسبوک اکاونټ یا آی ډي همیشه د فار ډیلیټ کړئ نو دا ویډیو بالکل تاسو لپاره ده په دې ویډیو کې به موږ تاسو سره شي تاسو څنګه کولای شئ خپل فیسبوک اکاونټ یا آی ډي همیشه د فار ډیلیټ کړئ چې هغه به تاسو نه استعمالولای نه بل څوک استعمالولای شي نه تاسو هغه کې لوګین کېدای شئ نو درځئ د ویډیو په طرف ویډیو تر پایه وګورئ دوستانو بیا هم ښه راغلاست ویډیو شروع کولو څخه مخکې زه تاسو ته وغواړم که چیرته تاسو تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل پښتو روټ سبسکرایب کړی نه وي نو زر ته زر یې سبسکرایب کړئ او ورسره پر څنګ باندې د ګنټۍ په نښان باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې و تاسو ته در ورسیږي دوستانو د فیسبوک آی ډي ډیلیټېدو دپاره به تاسو راسئ خپل فیسبوک اپلیکیشن به خلاص کړئ کوم وخت چې فیسبوک اپلیکیشن خلاص کړئ د هغه بعد به تاسې په سر کې راسته طرف ته اول کوم درې لاینونه چې دي دې ته اپشن وایي پر دې باندې به کلیک کړئ کوم وخت دوستانو پر دې باندې تاسو کلیک کړئ بیا به دغه بعد تاسو داسې اپشنان راوړي تاسو به لاندې راسئ کوم وخت لاندې رالاست دلته بیا یو اپشن راځي سیټینګ اینډ پرایوسي پر دې باندې بیا کلیک کړئ دوستانو کوم وخت پر دې کلیک کړئ بیا لاندې راځي په اول اپشن د سیټینګ بیا پر دې سیټینګ باندې کلیک کړئ پر سیټینګ سم کلیک کړئ دوستانو بیا به لاندې راسئ کوم وخت تاسو لاندې رالاست دلته یو اپشن راځي یور فیسبوک انفارمیشن تر دې لاندې چې کوم دریم اپشن ده پر دې باندې به تاسو کلیک کړئ هغه ته وایي اکاونټ اونرشپ اینډ کنټرول پر دې تاسو کلیک کړئ دوستانو بیا تاسو ته درې اپشن راوړي په دې درو اپشنو کې به تاسو پر مابین والا باندې کلیک کړئ چې پر هغه باندې لیکلي دي ډي اکټیویشن اینډ ډیلیشن پر دې دوستانو تاسو کوم وخت کلیک کړئ بیا تاسو ته دوه اپشن راوړي پر یو اپشن باندې لیکلي دي ډي اکټیویټ اکاونټ او پر لاندې باندې لیکلي دي ډیلیټ اکاونټ ډي اکټیویټ اکاونټ دوستانو دا کار کوي که چیرته تاسو خپل اکاونټ ډي اکټیویټ کړئ نو دا بیا تاسو کوم تصویران ویډیوې پوسټونه تاسو شیر کړي دي هغه به له ډېرو ځایو څخه ختم شي لیکن تاسو خپل میسنجر استعمالولی شئ او که چیرته تاسو لاندې باندې کلیک کړئ چې هغه ته لیکلي دي ډیلیټ اکاونټ نو دا کار کوي تاسو مکمل اکاونټ دا ډیلیټ شي هغه سره ویډیوې تصویران پوسټونه لایک وغیره وغیره کوم شان تاسو کړي دي دا مکمل ډیلیټ شي او سره هغه سره به میسنجر هم ډیلیټ شي نو دا تاسو خوښه ده تاسو ډي اکټیویټ کوئ کې ډیلیټوي نو زه دلته ډیلیټوم چې بیا میسنجر هم ختم شي آی ډي هم ختم شي بیا څوک نشي خلاصوي دا نو دلته بیا راسئ پر دې نشان باندې کلیک کړئ د ډیلیټ اکاونټ باندې دغه بعد بیا شنه بټن ده کنټینیو ټو اکاونټ ډیلیشن پر دې باندې به تاسو کلیک کړئ کوم څه دوستانو پر دې باندې تاسو کلیک کړئ بیا تاسو دوه اپشن راوړي پر اول باندې لیکلي دي ټو کیپ میسنجر ډي اکټیویټ انسټیډ یعنی که چیرته تاسو خپل میسنجر پرېږدئ چې هغه دې پاتې شي نو بیا ډي اکټیویټ کړئ اکاونټ لیکن موږ یې ډیلیټوو نو لاندې بیا راسئ بیا لږ بل اپشن ده ډاونلوډ یور انفارمیشن دوستانو دا څه کار کوي که تاسو چیرې په خپل آی ډي کې دا رقم ضروري ویډیوې تصویران لایکس کمنټس وغیره کړي نو بیا تاسو دا ډاونلوډوي شئ ډاونلوډېدو لپاره به دوستانو تاسو راسئ پر ډاونلوډ انفو باندې به کلیک کړئ کوم وخت پر دې باندې کلیک کړئ بیا تاسو ته ډېر اپشنان راوړي یعنی هر اپشن ته نشان لګېدلی صحیح نشان لګېدلی د دې د مطلب ده یعنی دا شی هم ډاونلوډ شي اوس پوسټ ته مخ ته نشان لګېدلی ده دغه بس فوټوز اینډ ویډیوز باندې نشان لګېدلی ده کمنټس باندې لګېدلی ده لایک اینډ ریاکشنز باندې لګېدلی ده فرینډز باندې لګېدلی ده نور هم دا رقم ډېر زیات اپشنان دي نو که چیرې تاسو غواړئ چې پر شی تاسو نه ډاونلوډوئ نو پر هغه نشان دوري کوئ لکه مثال ما د ایډز باندې نشان دوري کوي له دې سم دوري کوي سرچ هسټري سم دوري کوي او که چیرې تاسو غواړئ چې مکمل ډاونلوډ شي نو بیا په ټولو باندې ودروئ دغه بعد بیا لاندې راسئ دلته لیکلي دي میډیا کوالټي دوستانو میډیا کوالټي څه کار کوي پر دې باندې تاسو کوم وخت کلیک کوئ بیا تاسو اول اپشن دلته راځي لو یعنی که چیرې تاسو خپل د کم انفارمیشن څه ده معلومات څه ده دا ډاونلوډوئ نو په لو کوالټي کې ډاونلوډوئ لو کوالټي یعنی کمزورې کوالټي چې هغه به تصویران ویډیو دا مکمل شي دا به کمزوري وي ډېر او که چیرې تاسو پر میډیم باندې کلیک کوئ دا به درمیانه وي مثال گزاره به کوي او که چیرته تاسو پر های باندې کلیک کوئ دوستانو بیا به دا ویډیوې تصویران هر شی سي دا په های ریزولوشن کې دا به ډېر صفا تاسو ډاونلوډ شي نو که چیرې تاسو سره په موبایل کې سپیس زیاتې د میموري سپیس زیاتې او تاسو سره ډیټا زیاتې نو بیا تاسو پر های باندې نشان ولګوئ او ډاونلوډ یې کړئ لیکن که تاسو چیرې غواړئ چې ګزارې دا ډاونلوډ کړئ نو بیا پر میډیم باندې کلیک کړئ او بس تاسو کوم وخت کلیک کړئ بیا دلته راځي دا شنه بټن ده کریټ فایل پر دې باندې لیکلی ده یعنی د دې څه فایل جوړ کړه ډاونلوډ یې کړه
کوم تاسو پر دې باندې کلیک کړئ دوستانو دا به تاسو ته د خپل کوم معلومات سته مکمله به ډاونلوډ سي. نو په دې آی ډي کې زما کوم تصویرانو کوم ډیټا نه ده پرته نو زه دا نه ډاونلوډوم شی هم نشته دا ما صرف ستاسو لپاره دا آی ډي جوړه کړې ده نو زه دا پرېږدم. تاسو که چیرې ډاونلوډوئ نو بیا پر دا کریټ فایل باندې کلیک کړئ او که چیرې نه ډاونلوډوئ بیا شاته له دې څخه ووځئ پر دې نښان باندې کلیک کړئ شاته به ووځئ د هغه بعد بیا دا ډیلیټ کړئ پر شنه بټن باندې کلیک کړئ ډیلیټ اکاونټ. کوم اوس دوستانو پر دې باندې تاسو کلیک کړئ بیا دې تاسو ته وایي چې دلته دا ستاسو اکاونټ ده که نه ده دلته به ستاسو د اکاونټ نوم راسي کوم آی ډي ستاسو په نامه ده د هغه بعد بیا دلته لاندې تاسو کوډ کې ولیکئ بیا تاسو دا ډیلیټوئ سي. دا په دې وجه باندې دوستانو دا کوډ تاسو سره اړوي که چیرې بل څوک ستاسو موبایل کې ستاسو آی ډي استعمالوي نو هغه بیا نسي ډیلیټولی ولې ځای ډیلیټوي البته د کوډ ځای رااړوي یعنې تاسو کوډ ورکئ بیا تاسو دا ډیلیټوی سي. نو تاسو دلته خپل کوډ کې ولیکئ د هغه بعد کوډ ولیکئ بیا پر د شنه بټن باندې لیکلي دي کنټینیو پر دې باندې به کلیک کړئ تاسو ته اخري وارنینګ دلته راځي دوستانو یعنې دلته تاسو ته وایي ضروري خبره ده ستاسو خوښ یاست خپل اکاونټ ډیلیټ کړئ که چیرې تاسو یو خپل اکاونټ ډیلیټ کړئ د همیشه دپاره نو بیا تر 13 ورځو په مابینځ کې که چیرې خپل اکاونټ تاسو یو خلاص کړئ نو دا نه ډیلیټیږي او که چیرې 13 ورځو پورې تاسو اکاونټ نه کړئ خلاص نو دا بیا مکمله ډیلیټیږي. دا دوستانو دا یو ډېر ښه اپشن ورکړی ده که بل څوک ډیلیټ کړي یا ستاسو بیا بعد کې نسي خوښه ستاسو د اکاونټ ډیلیټ کړي نو تاسو بیرته د اکاونټ واپس استعمالولی سي. د هغه دپاره به صرف تاسو د اکاونټ خلاص کړئ کوډ به یې ورکړئ د اکاونټ کم ډیلیټېدو کار چې پر شوی هغه کینسلیږي ستاسو اکاونټ به دوباره تاسو استعمالولی سئ. نو د هغه بعد که چیرې دا تاسو ډیلیټوئ دا ټول تاوانونه او شرطونه ستاسو قبول وي د هغه بعد پر ډیلیټ اکاونټ باندې به تاسو کلیک کړئ. کوم اوس پر ډیلیټ اکاونټ باندې تاسو کلیک کړئ دلته به تاسو یو څه انتظار وکړئ د هغه بعد بیا تاسو دلته رااړوي دا رقم سکرین لکه ما چې راواوښتی پر دې باندې دوستانو لیکلي دي یعنې ستاسو کوم د اکاونټ ډیلیټېدو کار چې ده دا روان ده په 13 ورځو کې به ستاسو اکاونټ مکمله ډیلیټ سي. که چیرې ستاسو اراده بدله سي په دا 13 ورځو په مابینځ کې نو تاسو خپل اکاونټ واپس حاصلولی سئ. نو د هغه بعد بیا تاسو ته دا رقم اپشن به هم لازمي رااړوي چې هغه ته لیکلي سیژن ایکسپایرډ یعنې ستاسو کوم آی ډي چې ده لا کوم کار ستاسو کوئ هغه ایکسپایر شوله مهرباني وکړئ دوباره یو بل آی ډي خلاص کړئ لا دغه آی ډي خلاص کړئ نو تاسو صرف پر دې باندې اوکې کلیک کړئ اوس د دې بعد ستاسو ته اکاونټونه راوړئ ستاسو کوم اکاونټ بل خلاصوئ نو پر هغه باندې بیا کلیک کړئ هغه به تاسو خلاص سي. لیکن کوم اکاونټ تاسو ډیلیټ کړی ده هغه مه خلاصوئ ولې بیا هغه ډیلیټېدو کار کینسلیږي هغه بیا نه ډیلیټیږي نو تاسو بل اکاونټ خلاصولی سئ او په هغه کې بیا کار کولی سئ. دوستانو په دې ویډیو کې ما ستاسو مخ ته د فیسبوک اکاونټ ډیلیټ کړئ نو که چیرې تاسو غواړئ خپل فیسبوک اکاونټ ډیلیټ کړئ نو تاسو په دې طریقه باندې ډیلیټ کوی سئ. او کوم چیرې دوستانو ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لایک کول مه هېروئ او سره زموږ د یوټیوب چینل پښتو روټس هم سبسکرایب کړئ. دوستانو پر سبسکرایب او پر لایک باندې ستاسو کومه خرچه نه راځي دا بالکل مفت دی لیکن زموږ ډېره زیاته حوصله کیږي. د دې ویډیو متعلقه یا د بل شي متعلقه ستاسو که څه سوال یا مشکل نو تاسو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ضرور ویلی سئ موږ به د هغه جواب انشاءالله درکوو یا پر هغه باندې موږ تاسو ته ویډیو جوړوو. تاسو که دا شي په باره کې ویډیو غواړئ موږ انشاءالله تاسو ته هغه ویډیو جوړوو نو تاسو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی سئ. تر بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ. الله حافظ.